زمانه پاتې چې قصه شوه د سلام زمانه پاتې محترمه احترام زمانه پاتې دا چې هلته کوي اجونه دلته ظلم لویه خدایه دا احرام زمانه پاتې دا چې هلته کوي اجونه دلته ظلم لویه خدایه دا احرام زمانه پاتې او غزل د ثابت تور لاچی لونګ دی جی خوښ مې غنم رنګ دی جی تور لاچی لونګ دی جی خوښ مې غنم رنګ دی جی سوال د چانه نه کوم دا عادت مې څنګ دی جی ډېر ښه عادت دی بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو کتونکو د پښتونخوا په ستوره کې صابر جان ستاسو په خدمت کې حاضر دی. په ډېره موده پس د پښتونخوا ستوري د ژړ مازدیګري کې ستاسو دپاره ښایسته ښکلی شاعر راغوښتی دی او لکه د نور کله په شان به ما ژړ مازدیګري راوړو ستاسو دپاره او ما به ویل چې یاره ژړ مازدیګري ښایسته شي. کم شخصیت چې راسره ناست دی ښایسته شعر لیکي، پوخ شعر لیکي، په معیار باندې برابر شعر لیکي. څوک دی تاسو به ډېر ښه پېژنئ خو زه یم د نوم تپوس دی ځکه کومه دا روایت دی او روایت به برقرار وساتو. اول ورته ستړي مه شئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صابره مننه. نوم دې څه دی ما ته خو پته ده خو د روایتو مطابق به دې کتونکو ته ووایو. نوم خو صابر وایي زما چې کوم دی نو نجیم نوم دی ښه جي ښه او عثمان مې تخلص دی. ښه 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 کوم ځیږي سره تعلق ساتي؟ تعلق خو چې کوم بیسیکلی کوم تعلق دی زما هغه مومندي جنسۍ سره دی او دلته پېښور کې ژوند کوم. صحیح صحیح. چا درته داسې یو درې څلور تپوسونه درنه کومه که نه چا درته داسې ویلي چې د منیر بنیري سره مشابهت لرئ؟ ډېر اوازونه هم شوي دي. بل دیر کې پروګرام او عبید ملنګ کتاب مخکتنه وه نو په هغې کې زما نوم نه دی اخیستی. دویم منیر بنیر دی راپاسې نوم وایي نه راځي او دغه دی راپاسې نو هلته کې هم په دویم منیر بنیر باندې نو په دې اورېدو باندې خوشحالېږي؟ نو خوشحالېږم هم او بل داسې ده چې منیر مې خوښ دی یاره او مینه ورسره لرم نو خوشحاله یم یار چې دا اواز وشي خوشحالېږم. صحیح. په شاعرانو کې د هغه نه علاوه کوم شاعر ډېر خوښ دی؟ نو شاعران خو چې څومره هم دي د پښتو لیکل کوي، پښتو دپاره خدمت کوي، څوک هم چې د ښه شعر لیکي ښه غزل لیکي بس هغه زما خوښ دی هر څوک چې وي. صحیح. کتابونه چا چا ګوري؟ کتابونه خو ګورم د منیر ګورم ضمیر د نن سبا چې څومره هم کتابونه دي نو لکه دا سټډي کوم. صحیح. د نن سبا چې دا کم شاعران دي زیاتر په سوشل میډیا باندې ډېر ښه شعرونه وایي دې باره کې ستاسو څه خیال دی؟ نو ښه دي یار معیاري شعرونه لیکي او ښه شاعران مخکې کوو نو لکه اوس د هغې نه هم ښه شاعران دي ښه معیار لکه شکر دی چې کم هم راځي نو د پښتو خدمت کوي ښه لیکه یار ټول چې څومره هم دي. صحیح. مشاعرو له تګ راتګ کوئ؟ او مشاعرو له ځم راځم. ښه. نو د پېښور نه چېرته بهر ډېر لرې تللي یې که نه؟ نو مشاعرې خو نن سبا داسې دي چې ټولې پېښور نه بار دي یار د سوات خلک داسې دی چې په پښتو او په شعر باندې مین خلک دی نو هغه سړي ته ډېر ځم راځم. صحیح. که چېرته درته د بهر ملکونو موقع میلو شوه ځې به؟ نو چانس راشي خامخا مینوال دي ځان مرسو. صحیح صحیح. زمونږ کتونکي خو به خامخا شعر اورېدل غواړي نو په ژړ مازدیګري کې بیا شعر ویلو بیا ستاسو د خولې نه دا به لازم شي نو څه مو راوړي دي زمونږ د کتونکو ته وړاندې؟ صابر بھائی شعرونه به درته وایم او غزلې به هم درته وایم خو د غزل نه مخکې به درته یو څو شعرونه ووایم چې تک په تیندک روان یم سر په چورلک روان یم تک په تیندک روان یم سر په چورلک روان یم څه عجیبه باران دی د خولو ډک روان یم ساکي ور مه بندوه د ځانه ورک روان یم ساکي ور مه بندوه د ځانه ورک روان یم خلاف د بم بارودو او د ټوپک روان یم د باچا خان په لاره یا پیره کلک روان یم. ډېر ښه دی. او غزل درته وایم چې یا زما نیمګړیه ژونده سر خوړلیه یا زما نیمګړیه ژونده سر خوړلیه د هغې د لاس مړونده سر خوړلیه زندګي مې د غمونو کورکی شو غریبۍ کړمه بې خونده سر خوړلیه زندګي مې د غمونو کورکی شو غریبۍ کړمه بې خونده سر خوړلیه په دې خلکو ناروا تجربې وشوې په دې خلکو ناروا تجربې وشوې پېښور نه تر هلمنده
سرخوړلیا په بهار بهار ځوانۍ خزان راشي لر او بر وجنې څرګنده سرخوړلیا په بهار بهار ځوانۍ خزان راشي لر او بر وجنې څرګنده سرخوړلیا د نجیم د زندګۍ به درته سویم د نجیم د زندګۍ به درته سویم کله لوږه کله تنده سرخوړلیا او یو څو شعرونه نور دي صابر وایي چې دالونه نار خوشحال یو چوپال نبار خوشحال یو دالونه نار خوشحال یو چوپال نبار خوشحال یو په دغه کار خوشحال یو په انتظار خوشحال یو رکیبه بیخ دی وزه واوره په جار خوشحال یو رکیبه بیخ دی وزه واوره په جار خوشحال یو بنګړو له شړنګ ورکوه ای مړه یار خوشحال یو په من کې امن سکی داسې تار تار خوشحال یو او غزل دی صابر بای چې تور لاچی لونګ دی جی خوښ مې غنم رنګ دی جی تور لاچی لونګ دی جی خوښ مې غنم رنګ دی جی سوال د چانه نه کوم دا عادت مې څنګ دی جی ډېر ښه عادت دی ډېر ښه دی تور لاچی لونګ دی جی خوښ مې غنم رنګ دی جی سوال د چانه نه کوم دا عادت مې څنګ دی جی قد دې د چنار عمره قد دې څومره دنګ دی جی قد دې د چنار عمره قد دې څومره دنګ دی جی غاړه درنه اخلمه دا زما قلنګ دی جی ډېر ښه دی مننه او که نه پښتون یمه ځکه تور مې رنګ دی جی او که نه پښتون یمه ځکه تور مې رنګ دی جی لر او بر مې مه وژنئ هر یو کور مې ړنګ دی جی او که نه پښتون یمه ځکه تور مې رنګ دی جی لر او بر مې مه وژنئ هر یو کور مې ړنګ دی جی ژوند مې د رباب سره خوښ مې دغه ټنګ دی جی ډېر ښه دی ژوند مې د رباب سره خوښ مې دغه ټنګ دی جی دا نجیم عثمان نه دی دا ګورئ ملنګ دی جی ډېر ښه دی ژوند مې د رباب سره خوښ مې دغه ټنګ دی جی دا نجیم عثمان نه دی دا ګورئ ملنګ دی جی او قدرمندو کتونکو واقعي چې ډېر هغه عاجزانه طبیعت انسان دی او ډېر زیات خوښ مې په دې شي چې داسې خلک زموږ په معاشره کې وي نو امن خوشحالي دی د ځان سره راوړي ښه قدرمندو کتونکو په اخر کې به یو غزل تی بل هم اورو بیا به وړوکي شان پیغام تی اورو نو یو وړوکي شانتې غزل او هغې نه پس به بیا پیغام صابر بای او غزل به درته ویم د غزل نه مخکې به درته یو دوه شعره ووایم چې قصه شوه د سلام زمانه پاتې چې قصه شوه د سلام زمانه پاتې محترمه احترام زمانه پاتې دا چې هلته کوي اجونه دلته ظلم لویه خدایه دا احرام زمانه پاتې دا چې هلته کوي اجونه دلته ظلم لویه خدایه دا احرام زمانه پاتې او غزل د صابر وایي چې دویمه شپه ده چې هغه په خوب کې وینم څه عجبه معجزه په خوب کې وینم ډېر ښه دویمه شپه ده چې هغه په خوب کې وینم څه عجبه معجزه په خوب کې وینم پیره دواړه د یو بله زیات خراب یو ته نبي او زه روزه په خوب کې وینم ډېر ښه دی مننه پیره دواړه د یو بله زیات خراب یو ته نبي او زه روزه په خوب کې وینم معلومیږي چې ولی د زمانې یم معلومیږي چې ولی د زمانې یم سکم شراب او میکده په خوب کې وینم مننه او د نجیم عثمان زړه زرې زرې کړو غم کم بخت هره شپه په خوب کې وینم ډېر ښه دی ډېر ښه دی یاره ډېر ښه دی وړوکې شانتې پیغام کم خلک چې شاعري کول غواړي یا شاعرۍ ته راتګ غواړي نو هغوی له څه کول پکار دي نو کم هم چې کم ملګري چې شاعري کوي نو هغوی ته دا پیغام دی زما چې یاره ښه لیک وکئ درون لیک وکئ پاخه لیکل وکئ معیاري لیکل وکئ صحیح د وخت راکولو ډېره زیاته مهرباني خوشحاله راته اوسئ او که بیا چېرته موقع میلو شو نو انشاءالله بیا به هم کښېنو ستاسو هم ډېره مننه د راتګ یو جهان مننه خوشحاله راته اوسئ قدرمندو کتونکو د پښتونخوا ستوري او بیا ژړ مازدیګرې ډېر ښکلی شو همدغه سلسله به دوامداره وي چې هر چېرته اوسئ الله هم خوشحاله ساته تل بریالي اوسئ تل وي الله په امان